بسم الله الرحمن الرحیم. راځو په دې ویډیو کې موږ تاسو وایو چې how to open MS Word پروګرام څنګه موږ خلاصولی شو یا مایکروسافټ ورډ پروګرام موږ څنګه خلاصولی شو. موږ سره مختلفې طریقې دي چې د هغې د لارې تاسو MS Word پروګرام خلاصولی شئ. لومړۍ طریقه open MS Word from the start menu. تاسو څنګه کولی شئ چې سټارټ مینیو نه MS Word پروګرام خلاص کړئ. دې دپاره به تاسو څه وکړئ، را به شئ دلته سټارټ مینیو باندې به کلیک وکړئ. دلته بره کې سرچ دی، درته وایي اپس سیټینګ اینډ ډاکومنټ سرچ کړئ. دلته صحیح شوه. زه به دلته ورډ ولیکم. چې ورډ مې ولیکل دلته ورډ پروګرام راځي. تاسو کولی شئ چې په دې باندې کلیک وکړئ او MS Word پروګرام سره څه شي خلاص شي. یو طریقه یې موږ سره دا ده. صحیح شوه. دویم میتود یا طریقه چې دا open MS Word from the task bar. څنګه کولی شو چې ټاسک بار د لارې تاسو MS Word پروګرام خلاص کړئ. ګورئ که چیرې تاسو سره MS Word پروګرام په ټاسک بار نه وي، څنګه کولی شئ چې لومړی MS Word پروګرام ټاسک بار ته راوړئ. که زه سټارټ مینیو ته راشم، هماغسې ورډ ولیکم، ورډ ما نوشته کو او دلته کې تاسو سره یو آیکن ښکاري، دا ایکسپینډ کوي. چې ایکسپینډ مې کړل، ګوره دلته لیکلی پین ټو ټاسک بار. دا ورډ پروګرام پین ټو ټاسک بار شو. موږ دلته موږ څه وکړو، دلته ټاسک بار ته راوستو. اوس که په دې موږ ډبل کلیک وکړو، دوه ځله کلیک کولو سره ما سره MS Word پروګرام څه کېږي، خلاصېږي. دا یې دویمه طریقه وه چې تاسو مایکروسافټ ورډ د ټاسک بار د لارې خلاصولی شئ. بله طریقه چې کوم دا اوپن MS Word پروګرام یوزینګ رن کمانډ. رن کمانډ د لارې څنګه کولی شو چې MS Word پروګرام خلاص کړو. رن کمانډ رایټ کلیک کا، راشه رن کمانډ. صحیح شو. یو طریقه یې دا ده. بلکې شارټکټ د لارې راولئ، وینډوز کې آر به د کیبورډ نه پریس کړئ، رن کمانډ راځي. رن کمانډ کې به تاسو وین ورډ ولیکئ. صحیح شوه. که تاسو صرف یوازې ورډ ولیکئ، هغه تاسو سره کار دی چې کوم خپل نوم دی هغې ته وین ورډ ویل کېږي په رن کمانډ کې، او دا به انټر کړئ. نو موږ سره څه کېږي، مایکروسافټ ورډ خلاصېږي. بله څلورمه طریقه چې کوم ده اوپن MS Word فرام فایل ایکسپلورر. د فایل ایکسپلورر د لارې هم MS Word پروګرام خلاصولی شي. دا طریقه څنګه ده، ګورئ زه راځم دلته فایل ایکسپلورر ته. چې کله دلته راځم دې کې سی ډرایو ته، سی ډرایو کې پروګرام فایلز ته راځم. پروګرام فایلز کې مایکروسافټ آفیس ته راځم. آفیس کې چې کوم دی آفیس 16 ته راځم او لاندې نه مایکروسافټ ورډ آیکن ده، په دې باندې زه ډبل کلیک کوم. چې کله ما په دې باندې ډبل کلیک وکړم، ما سره مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاصېږي. څه شو. بله طریقه چې کوم ده هغه دا ده چې اوپن MS Word in سرچ. تاسو سرچ کې کولی شئ چې ورډ ولیکئ او انټر د کیبورډ نه ووهئ. چې کله تاسو انټر ووهئ، تاسو سره به مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاص شي. دا اوس زموږ نننی ویډیو. تر بلې ویډیو په لوی خدای سپارم، د لوی افغانستان په هیله.